ښه راغلاست درنلیدونکو نن بحث کې هم پر همدغو موضوعاتو باندې خبرې کوو چې تاسې ریپورټ کې وکتل د دې بحث دوام لپاره مو بلنه ورکړې د ښاغلي عطاالله حیران ته. حیران صاحب ستړی مه شئ، ښه راغلاست خپرونې ته. ډېر زیاته مننه. زه هم خپلوار ستا سلامونه نږدې تاسو ته وړاندې کوم. علیکم السلام. حیران صاحب پیل دې وکړو چې وروسته له هغې چې پاکستاني حکومت ښاغلي منظور پښتون ونیولو، هغه نه وروسته بیا تر دې وړاندې چې دوی لاریون پیل کړي، محسن جواهر او علي وزیر دوی هم په بند کې ونیولو، ستاسو په نظر د دوی نیول څه معنا درلودلی شي؟ آیا دوی د دې ویره درلوده چې ګواکې که چېرې دوی پرېږدي دغه لاریون به پراخ شي، دوی غوښتل چې د لاریون رنګ کمرنګه کړي که څنګه؟ نه، دوی اوس تر په دې په دغسې حالاتو کې داسې شړېدلې ده چې یو پیښې مدیریت کوي، نو په ترڅ کې باید بله پیښه وزېږوي. ځکه چې پنجاب په دې پوهېده چې د ارمان لوڼې تلین دی، لومړنی تلین دی، او دې لپاره چې تیارانې په کومه کچه روانې وې په لر و بر کې او په ټوله دنیا کې، هغې نه پنجاب خبر و. هغې نه په دې هم خبرو چې څومره غټه جلسې به کېږي، او پنجاب په دې پوهېده چې دا یو ښکاره حقیقت دی چې ارمان لوڼی دوی څه ډول شهید کړ. ځکه بې ګناه قاتل اوس هم لکه څنګه چې د نقیب شهید قاتل ژوندی ګرځي، دغه شانتې د ارمان لوڼي شهید قاتل هم ژوندی ګرځي. محکمه یې نه کړه، پوښتنه یې نه کړه. نو دا هغه ټکي ول چې نړیوالې ټولنې ته، دنیا ته د پنجاب وحشت او بربریت ډېر ښه په ډاګه کوه. نو دوی کوشش او دوی شروع نه دوی کوشش کړی دی چې یو پیښه مدیریت کوي چې په ترڅ کې بله پیښه ونه زېږېږي او دا مدیریت کړی شي. دا تجربه چې دوی څومره ځله کړې ده بریالي شوي نه دي. نو دوی د موضوع واړوله، منظور پښتون یې ونیو د دې په خاطر چې خلک او په جعلي اف آی آر یې ونیو. په داسې خبرو باندې منظور نیولی، په کوم تورونو باندې منظور پښتون یې نیولی دی؟ چې منظور باندې غټ تور دا دی چې تا په جلسه کې ویلي چې د پاکستان اساسي قانون کې د بدلون راشي، او دا د هر وګړي حق دی چې وایي چې دغه اساسي قانون کې زما حقونه خوندي دي، دا باید بدلون ومومي. هېڅ اف آی آر نه دی، جعلي دی. بلې دا ده چې تا ریاست ته داسې ویلي چې دوی ترهګرو ملاتړ کوي، په داسې حال کې چې دغه خبرې له عمران خان نه نیولې، کرنل امام نه نیولې، حمید ګل نه نیولې، له بابر نه نیولې، تر مشرفه پورې د نورو جنرالانو په خپله دوی وایي چې دا ترهګر چې دي دا زموږ داسې لکه بچي، دا موږ دلته روزو او افغانستان ته لیږو او هلته افغانستان ورباندې ورانو. دا خبره دوی ښکاره کوي، بېنظیرې خبره موجوده ده چې د جلال آباد دوی خپله د دوی جنرالان وایي چې د جلال آباد د نیولو حکم موږ ته بېنظیرې وکړه. دا هغه خبرې دي. او بل د ترهګرو فیکټریانې، د ترهګرو روزل، دا په خپله د پاکستان پوځ په دې اقرار کوي چې موږ د دنیا نه چچنیان هم راوستل، له نورو دنیا نه هم ټول راوستل او موږ دا وروزل. که دا موږ نه وروزلی، موږ پاکستان نه سو بچولی، ځکه پاکستان موږ نه ماتېده او پاکستان موږ نه لاسه وته او زموږ اټمي طاقت نشو جوړېدلی. نو چې کله دغسې له دې نه زیاتې ترخې خبرې تاسې خپله په خپلو جرمونو، په خپلو وحشتونو، په خپلو بربرتونو اقرار کوئ. منظور پښتون چې صرف دومره وایي چې دا تاسې کومه خبره کړې ده خو دا رښتیا ده، همدغه ترهګر ته روزې زما سیمه دې په نام نه کړې ده، زه دې په نړیوال ته بدنام کړی یم. نو ته لحاظه د ترهګري چې د کومه سوداګري روانه کړې، ترهګري دا بنده کړه. د پښتنو د حق غوښتنې جرم ده؟ او دغه یعنې دغه چې ته هغه ژوند غواړي، هغه باید ته ما مه وژنه. نو دغه سوداګري چې د پښتنو په وینو باندې، د افغانانو په وینو باندې پنجاب روانه کړې، د دغې بدلېدو خبره کوي. نو چې جنرالان دا خبرې کوي، که پاکستان حکومت کې عمران خان یې کوي، هېڅ خبره نه ده. خو که چېرته دغه خبره په خپله منظور پښتون کوي، نو منظور غدار شي. اصلا کې له پاکستان نه د پښتون ژغورنې غورځنګ کوشش کوي چې څنګه یې را کنټرول کړي، څنګه یې پوه کړي. غوښتنې خو یې منلی نه شي. که یې غوښتنې مني، د پاکستان پیدایښت له سوال سره مخ کېږي، ځکه چې پاکستان هېواد نه دی، هغه یو پروژه ده، نړیوال پروژې راځي دی هلته پلي کوي. اوس همدغې غوښتنې باید څه ډول ومنل شي؟ د دوی غوښتنې څه ډول مطرح شي؟ هغه نه وروسته بیا پاکستان حکومت اقدام وکړي، د دوی غوښتنې باید ومني. د دوی غوښتنې مطرح شوي دي، بار بار ورسره په دروغو وعدې شوي دي چې موږ د تاسې غوښتنې منو، راځئ. هغه دوی چې هغه غوښتنې ګوري، نو دوی اقرار وکړ چې موږ سره چې کوم لیست موجود ده هغه د 70,000 شاوخوا کې دی، چې کوم ورکړل شوی ده هغه د 40,000 نه بره دی، 40,000 نه بره. دوی وایي چې دا خو مشرف خرڅ کړي دي، دا موږ سره نشته ده. دوی ژوندي کسانو پوښتنه دوی نه کوي، دا ما کسان څه شول؟ تا له کور نه وړي، تا ریاست، اوس یې زه نه غواړم. که مجرم یې عدالت ته یې پیش کړه، عدالت ته وړاندې کړه چې هغه ورته سزا ورکړي. که مجرم نه نو څه دې کړه ساتلي دي؟ کله چې دا دوی ټینګ ونیول، دوی چې څېړنې وکړې، وایي خو نشته، هغه مشرف خرڅ کړي دي.
یعنی په وینو باندې هلته سوداګري روانه وه حتی تر دې پورې چې د پېښور کې چې څومره د پوډریانو دوی بیا ونیول وردیانې بیا د جنرالۍ ور اچولې بیا به یې وویستل عکسونه یې واخیستل بیا به یې ورخچا چې دا پروژه ورکړې وه هغې ته ښودل چې دا وګورئ د ترهګرۍ سره مقابله کې مړه شوي دي او په داسې حال کې چې ترهګر دوی به له ترهګرو په نوم پیسې اخیستې او ترهګر به یې تقویه کول لا او دا به په دې سیمه کې په نړۍ کې ځان د یو ترهګر هېواد په توګه مطرح کړ او یو شمېر هېوادونه یې هم وویرول لکه چین لکه نور هېوادونه چې دوی سره هغه ونه کړي پیسې ورکوي یعنی پاکستان په خپله یو پروژه ده او هغه د نورو خلکو پروژې پلې کوي نو دغه غوښتنې که دی مني دی ورته پښتون ژغورنې غورځنګ ورته وایي روانوار ولې ژوندی ګرځي د 440 پښتنو قاتل ده ته ولې سزا نه ورکوي هغه دا نه مني ځکه چې هغه خپله حکومت ورته ویلي چې دا مړه کړه دا پښتانه دا ووژنه راته ځکه چې هغوی ټارګټ کیلر و دی هغوی د حکومت په خپله بله غوښتنه دا ده چې زما دا 240,000 لیست مې چې درکړی دا کسان راکړه نو هغوی خو مړي نه شي ژوندي کولی هغه خو نشته خرڅ کړي دي ځینې اوس هم ورسره دي په یو نوم په بل نوم یې ځینې وژلي دي خرڅ کړي دي د دې مړي یې پلورلي دي د دې وینه یې پلورلې ده بله غوښتنه دا ده چې ته زما په سیمه کې ترهګري مه کوئ مبارزه شروع کړي نوم دې ورکړی چې ترهګري عزت او د ترهګري فعالیتونه کوي او افغانستان ته یې لېږي دا کار مه کوه نو دا ټول هغه څه دي زه به ما په پرېږده ما معدن مه لوټه پنجاب ته رڼاګانې مه وړه ما پرېږده زه د خپله خاوره په خپله واکمني وکړم دا زما حق دی دا راته اساسي قانون راکړی ما کوم چې تا منلی او ما منلی دی خو دا ورته که دا خبرې پنجاب سره مني پنجاب دلته هېڅ کېږي نو ځکه یې نه ورسره مني په غلطۍ یې په یو شي کسان ورته مړه کړي چې دوی به غږ به چپ سي تشدد ورسره وکړي او څه بل کوشش کوي چې دوی نه بلوچان جوړ کړي چې دوی وسلواله مبارزه وکړي او په ترڅ کې هغې نړیوال ته ووایي چې دا وګوره ترهګر دي چې بیا یې ووژني نو موږ پښتون ژغورنې غورځنګ ټول وسلې ته لاس نه کوو همدغه د باچا خان فلسفه د عدم تشدد د همدغې لارې ځکه دوی نه لارو برخطا دی حیران صاحب د منظور پښتین مدافع وکیل ویلي چې منظور په ضمانت باندې خوشي کېدی چې خو د پاکستان یو شمېر ادارو مخالفت کړی ده او د دوی ضمانت یې نه ده منلی نه غواړي چې دا خوشي فکر کوئ که چېرې منظور پښتین په قید یا په زندان کې اوسېږي کومې موخې دي چې پاکستان حکومت غواړي هغه ترلاسه کړي تر ټولو نه غټه هغه دا ده چې د ارمان لوڼې موضوع خو موږ به چې د ارمان لوڼې تلین په ډېرو شاندارو مراسمو نمانځو زندان سره زمونږ مشران عادت دي عمرونه نیکونه عادت دي پیړیو عادت دي ځکه دا باچا خان د عمر زیاته برخه په زندان کې تېره کړې ده خان شهید شیر علي پاچا پرون د منظور وکیل شعاب خټک سره موږ وغږېدلو هغې په خپلو کې موږ پوهېږو خو د سکرین په مخ چې کومه خبره ده هغه دا ده چې غټې ادارې مخالفت کوي چې دا باید خوسي نه شي ځکه چې دوی وایي موږ دا ولې ونیو د کومې پیښې د مدیریت په خاطر چې موږ دا یې نیولی و چې هغه پې مدیریت کړی شو هغه د خلکو ذهن هم په هغې بدل کړو خو دا اوس خو چې بیا خو نه بدلېږي د دې په خاطر باندې باندې جعلي فایار ډی خان نه درج کړ دا یې ډی خان ته ولېږه چې بیا به هلته د دې د ضمانت پیشي او هلته وکوي نو په دې کې یو هفته لګېږي دلته به د هغه لوڼې تلین تېرېږي نو دا یوازې د همدې په خاطر د موضوع د بدلولو په خاطر باندې فکر کوئ چې پاکستان به وشي کولی د ډېر وخت لپاره منظور پښتین په قید کې وساتي اوس دا منظور دوی نشي کولی نړیواله ټولنې د بخښنې نړیوال سازمان غږ ورباندې کړی دنیا ورباندې په 23 هېوادونو کې په 226 ښارونو کې د دنیا چې احتجاجونه کېږي دا شور دا به دوام لري دوی زیات ځان سره نه ساتلی دوی به تر هغه وخت پورې ځان سره ساتي چې د ارمان لوڼې تلین تېر شي او بیا دنیا نه یو پروجیکټ ورباندې واخلي دوی سره له پښتون ژغورنې سره د دنیا ډېر کم سازمانونه خواخوږي لري ځینې یې چې کله خبره له پاکستان سره مطرح کړي دوی سره پټه معامله وکړي نو دا غږ نشي بندولی او بل د پښتون ژغورنې غورځنګ فکر دا سوچ چې دا د منظور بر محدود نه ده همدې ته اوس راګرځو که چېرې منظور پښتین په قید کې وي په دې غورځنګ کې ډېر منظوران دي چې دغه مبارزې ته دوام ورکړي فکر کوئ که چېرې منظور په قید کې وي کوم د دې غورځنګ غړي چې دوی په خپل مبارزې ته نور هم رنګ ورکړي نور به هم پراخه کړي په ډېر شاندار مراسم به د ارمان لوڼې لومړنی تلین ولمنځي منظور نیول دا پښتون ژغورنې غورځنګ دومره پیاوړی که دومره قوي که دومره مورال یې ورته لوړ که او د مشر خبرو وروستۍ خبرو چې خلک یې د پښتون ژغورنې غورځنګ د پخوا سوچم د ځواک وروبخله ته روحیه وروبخله ځکه چې مشر په زندان کې وي مشر چې په اول خط کې وي کشران ډېر ډاډی بل د عدم تشدد فلسفه داسې ده چې دلته ټوله سختي رهبر ګالي ځکه خلک ورته غاړه نه ږدي دلته
سختیانې پر رهبرانو تېرېږي. دلته موسم داول تاسې ولیده، علي وزیر مو ولیده چې په یو جعلي او ډېر خطرناک کیس کې دوی د خړ کمر پیښه چې بېلګه یې یوازې د بابړې او د ټکر جګړه کې مونږ ښوولی شو. په دغسې کیس یې ورته جوړ کړ جعلي، په هغې کې یې ونیو بندي یې کړل، د پښتون ژغورنې غورځنګ غږ چپ نه شو. دا اوس یو ولسي غږ دی، دا د هر افغان د هر پښتون د وجدان غږ دی. دا څوک نسي چپ کولی. تاسې به لیدلي دا په دنیا کې یوه بېلګه په هیڅ ځای کې په هیڅ هېواد کې د هیڅ رهبر په خوله به دومره خلک په دومره هېوادونو کې او دومره اوس منظور یوازې د پښتنو د افغان غږ هم نه دی، اوس د هر محکوم انسان غږ دی. هغه اوس سیندیان د سره ولاړ دي، بلوچان د سره ولاړ دي، مصریاکیان اوس سیندیان د سره ولاړ دي، بلوچان د سره ولاړ دي، مصریاکیان د سره ولاړ دي. د نور دنیا محکوم خلک چې دي هغه د دغه بدرګه کوي، هغې خپله بریا د منظور په بریا کې ګوري. که منظور خپل بریا ته رسیږي، خپل ارمان ته رسیږي، خپل هدف ته رسیږي، نو له دې سره به چې څومره مبارزې کېږي د دې خلکو لکه څنګه چې د غازي امان الله خان د ازادۍ اتل د افغانستان لپاره چې کوم خپلواکي واخیسته چې د هغې اثرات چې په سیمه څومره وو، همدومره به دغه عدم تشدد د مبارزې د پی ټي ایم اثرات د سیمې او د نړۍ په محکومو مظلومو ولسونو باندې اغېز ولري. تېرې ورځې لاریونونو ته په کتو نن هم ډېر احتمالات د دې شته چې ډېره یو شمېر سیمو کې د منظور پښتون د نیولو په تړاو باندې لاریونونه وشي، غونډې وشي. فکر کوئ دغه لاریونونه د منظور پښتون نیول څومره نور فکرونه کولی شي چې منسجم یې کړي او د منظور دغه کوم غورځنګ چې اوس روان ده دا نور هم یو قوت ورته وکړي، پیاوړی کړي؟ ډېر زیات. څومره چې احتجاجونه ډېرېږي، څومره چې د دغه غږ هرکلی کېږي، دا یو خبره ډېره غلطه ده چې خلک وایي چې چېرته مطلب دا ده چې له افغانستان ولسمشر ټویټ کړی دی، هغوی ته تاوان رسولی. زه د پښتون ژغورنې غورځنګ غړی یم، ما ته هر څه معلومات دي. دا ټول د پښتون ژغورنې له غږ سره مرسته کوي. څومره چې دا غږ که رسنۍ مخکې وړي، که مشران هغې باندې خپل اکشن ښیي او که مدني فعالان دا غږ راپورته کوي، دا غږ پردی غږ نه دی، دا زما غږ دی، دا هغه غږ دی. منظور هغه څوک لږ روان رانیولی د چا له لاسه چې زه دلته ښه ورځ نه لرم. منظور د هغه ترهګرو د هغو وحشت او بربریت مخه نیسي او هغه هلته په خپله سیمه کې نه غواړي چې له کوم ځای ما ته را انتقالېږي دلته او دلته زما په ښارونو کې زما بچي وژني. تر ټولو مهمه خبره د پرونۍ احتجاجونو ستاسو ته وکړم هغه دا ده چې په لومړي ځل موږ وتوانېدلو چې دا مو خپل نور ورونو قومونو ته، ترکانو ته، تاجکانو، هزارګانو ورونو ته، ازبکانو ته دا موږ قناعت ورکړو چې په ځانمرګي کې تش پښتانه نه مري، ته مرې زه مرم بله مري. دغه کوم روان جنګ چې ده په دې کې موږ ټول تاسې ښکار یو، دې کې قومونه نه دي مطرح. نو راشئ چې دغه جنګ خلاف چې کوم منظور راجګ شوی دی، پی ټي ایم راجګ شوی، غږ یې پورته کړی دی، د دې ملاتړ وکړو. دا سیاسي پنډتان چې هلته ناست دي دا موږ تاسې تېر باسي، دوی موږ تاسې په قومونو په ژبو ویشي تر څو دوی خپله موخو ته ونه رسېږي. راځئ چې په یووالي باندې د خپل دښمن په مقابل کې د هغه وحشت او بربریت مقابل کې ودرېږو چې زه او ته ښکار یو. منظور نن چې منظور ښه ژوند هلته هم لرلی شي که لار ته نه تېر شي، خو منظور پوهېږي چې زما سیمه د ما د ورور لپاره نه ځای دی. نن تر ټولو نه پاکستان د چا لپاره ډېر امن ترین دی؟ د ترهګرو لپاره، د ترهګرو. نو هلته د هغه څوک چې ترهګري کوي، وحشت روزي او په خپل اقرار کوي، هغه په جی ایچ کیو کې ناست دی. څوک چې دغه وحشتونو د بربریتونو خلاف غږ کوي هغه نن زندان کې دی. یعنې دا یو په نړیواله کچه سپین سترګي ده چې پاکستان یې کوي. او زه فکر کوم چې اوس د پاکستان د انزوا په هغه حد کې ولاړ دی چې ډېر په مشکله چې که نړیوال سره مرسته ونه کړي د خپل ځان له دې حالت نه شي ژغورلی. ځکه له دې وارخطایي نه د منظور نیول د انتهایي د وارخطایي او د انتهایي د لارورکنې او د بې پلانۍ او د شړېدلي فکر هغه یو بېلګه ده چې دوی وړاندې کړه. ځکه چې تر اوسه پورې دوی یو مدیریت داسې ونه کړ چې په ترڅ کې بله فکر ونه کړي. راګرځو د نړیوالو غبرګونونو او فشارونو ته هم، خو تر دې وړاندې اوس د پښتون ژغورنې غورځنګ یوازې د پښتنو د حق غوښتنې غورځنګ نه دی، دا د اکثریت مظلوم او د دې محکومو کسانو د حق غوښتنې غورځنګ دی چې باید د دې حق ورته ورکړل شي. ولسمشر په خپل ټویټ کې د پښتنو د حق غوښتنې په تړاو باندې ټویټ کړی، غبرګون یې ښودلی دی، خو پاکستان ورته لاسوهنه وایي. رښتیا هم دا لاسوهنه ده که نه د مظلومو د خلکو د اکثریت د دوی د اواز د اوچتولو یو ناره او پیغام و؟ کله چې دوی په افغانستان کې د موقت حکومت غوښتنه کوله هغه لاسوهنه نه ده. کله چې دوی کله چې د خپله خاوره د افغانستان خلاف کاروله، طالبانو ته دا نه ښکارېده. دا دوه خبرې دي. پاکستان ښکاره مداخلې دلته کوي، هغه ورته لاسوهنه نه ښکاري. خو دا چې یو انساني غږ او د رئیس جمهور
ټویټ چې دوی مطالعه کی هغه ډیر فوکس په دې کړی دی چې د نړیوال د بخښنې لیوا سازمان دغه اعلامیه تایید کړې ده او د دې ملاتړ یې کړی دی او ویلي چې دا او د انساني حق دی د ملاتړ په هر افغان په هر انسان فرض دی چې باید وکړي دا لاسوهنه نه ده لاسوهنه هغه ده چې تیل ته په کابل کې خپل لاسپوڅی حکومت واړي لاسوهنه دا ده چې ته په جلال آباد ورانه او ته خپله د پنځمه صوبه ګرځې لاسوهنه دې ته وایي دوی په خوله چې طالبان د سولې خبرې کوي چې اول شرط چې دوی شرطونه لري یو شرط پکې دا ده چې د افغانستان خاوره دی د نورو ګاونډیو هیوادونو په ضد نه کارول کېږي زه د طالب ورور نه د طالب مشر نه د طالب محترم نه دا پوښتنه کومه چې په تا باندې برید کېدل کوم ځای وشو له کومې خاورې نه وشو چا ځای ورکړ چا خپله خاوره یا تا په مقابل کې وکاروله ته ولې داسې وړوند قضاوت کوې په تاریخ کې دا کار نه دی شوی چې د افغانستان خاوره د بل چا لپاره استعمال شوي خو دا کار پاکستان په ډېر بشر تا سره هم کړی دا ملا ضعیف یې راونی او بربنډې ور وتړل په لاس کې ورک ډېرې غړي واخیستل خرڅ یې کړل دوی ته هغه نه ښکاري انتهایی سپین سترګي ده انتهایی وحشت دی دا چې یعنې کله موږ داسې فکر کوو دا پر نو سترګو کې خاورې اچول دي بیا یو شمېر په کور دننه هغه خلک هم ځان ثابت کړ او د پښتون ژغورنې غورځنګ په دغه احتجاجونو په ترڅ کې موږ وپېژندل چې په دومره ډېر لوی یعنې وحشت او بربریت کې په دومره لوی سپین سترګي کې چې هلته هر څوک راپاتې شو سیندیان راجګ شول ننګه یې دې وکړله یا موږ یو شمېر خلک غلي دي هېڅ غږ نه کوي دوی موږ وایو چې تاسې ښه وکړه چې نور موږ خو در باندې شک وو اوس مو شک په یقین بدل شو چې څنګه تاسې د چا خلک وایي د چا لپاره هم دا وطن وران کړ حیران صاحب راګرځو د رسنیو مسؤلیت ده چې د دې غږ په اوچتولو کې رسنیو ته څه مسؤلیت ورګرځي چې دوی هم باید په دغه برخه کې په دغه مبارزه کې باید خپل اواز اوچت کړي د دوی مسؤلیتونه څه کیدای شي رسنۍ پاکستان کې رسنۍ خپلواکي نه دي هلته په رسنیو بندیز دی اوس هلته د ورځو کې به پرېکړه وشي چې پنجابي اخبارونه پنجابي رسنۍ به پښتونخوا کې څوک نه ګوري ځکه چې غږ یې نه پورته کوي نو ولې وګوري رسنیو که زه اوس دلته په داسې تلویزیون کې ناست یم چې زه صفت تاسو ته مخامخ کوم دا ماته ډېر ښه نه ښکاري ځکه چې شمشاد دغه تلویزیون دی چې له شروع نه د پی ټي ایم غږ یو انساني غږ بللی او دغه ګڼلی دی او دغه غږ یې د مظلوم اکثریت غږ ګڼلی او د یوې خپلواکې رسنۍ په توګه د دنیا ته څرګند کړی دی ښه مثالونه دا دي ډول ډول خبرې به کېږي هغه موږ د چا په خوله پاس نه شو اچولی خو حقیقت ټولو ته معلوم دی زموږ مشران ټولو د شمشاد نوم اخیستی مننه ته نه کړی همداسې زموږ نور چینلونه نور ټلویزیونونه چې د پښتون ژغورنې غږ پورته کوي او که د پښتون ژغورنې غوندې ورته غږونه نور پورته کوي دا د رسنیو مسؤلیت دی او ځینو رسنیو له خپل چې څومره مسؤلیت جوړېږي تر دې زیات ادا کړی ځینو کم ادا کړی او ځینې دا دي چې هغوی ورباندې چوپه خوله دي لکه زموږ یو شمېر سیاسیون چې چوپه خوله دي خو موږ داسې فکر کوو چې دا رسنۍ خپلواکي نه دي ډېر زیاته مننه کوم مننه ژوندی ډېر زیات مننه درنو لیدونکو دمه اخلو تر دمې وروسته د خبرونو دوام ته راګرځو